نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما یو نظم د طاقت او حیرت باره کې لیکلې ده راځه دا نظم وره او د دې نه مزه واله او ځان پوه کې چې طاقت څه شی ده آخرت څه شی ده او چې طاقت زیاتیږي نو په آخرت څه اثر پرېوځي نو ځینې خلک تا لیدلې دي دنیا کې چې طاقت ولې راشي نو هغه مس یوټلې لیکن شروع کی او آخر کې خدای په هغه قهر نازل کی او غرق کی او بعض خلک طاقت چې راشي نو هغه د غریبو کونډو او د یتیمانو دپاره هغه استعمالوي نو د هغه طاقت رو تر رو زیاتیږي او خدای د هغه دا دنیا مطلب ښایسته کی او هغه دنیا یې هم ښایسته کی نو راځه په دې باندې ما یو نظم تیار کړی دی دا تاسو اورئ پیدته والی هر ځای چلیږي خو طاقت میدان خم پتکیږي په طاقت هر ځای چلیږي خو طاقت میدان خم پتکیږي په طاقت د چا سره طاقت وي هغه باز دی هر ځای کې ګورنمنټ هغه ساز دی طاقتور سړی راپاسي په میدان طاقتور سړی راپاسي په میدان غریب او وخی او سو تپړ جانان غریب اوزی غلی غلی د میدان شاته نه ګوري جړېږي دا زمان کم سړی چې طاقتور شي شان بدل شي کم سړی چې طاقتور شي شان بدل شي خم خبرو او اترو کې دلدل شي د غریب په سټ سوریږي معتبر شي هر یو کار یې معاشره کې د چلول شي دی به وایي زه جوړوم به آسمان هر یو کار به زه کومه د کمان خوم پرغون غوندې جوړومه به دالان خوم جنګېږم په میدان کې به د خان دی به وایي زه جوړومه به آسمان خوم پرغون غوندې جوړومه به دالان خوم جنګېږم په میدان کې به د خان دی تارې او ستارې وي د آسمان دی تارې او ستارې وي د آسمان آخر رای پیش یو رس پا دو توفان ازرائیلی کی را گیر پا دی جهان بیا کپلای لطر ریدی وی جانا دی تاری او ستاری وی دا اسمان آخر رای پیش یو رس پا دو توفان ازرائیلی کی را گیر پا دی جهان بیا کپلای لطر ریدی وی جانا نئی زوی وی نئی مور او نئی پلار کٹ کے وای چه ویور خواهی کی پغار نه زوی وی نه مور او نه پلار کټ کې وای چې وی ور خخی کی بغار خوم ته پاتې شي دولت اگر اوبدار خوم ته به د قبر بند شي دلدار دا دنیا خانه د سور او جندون دی دا دنیا خانه د سور او جندون دی زیت هر سړی پرغون دی که هارون دی په دنیا مدو ککېگا ا دلدارا دا دنیا خو د غمونو میګتون دی پاسخه کارونه اوکا په دنیا کې پاسخه کارونه اوکا په دنیا کې دا جنت پولی سرات باندې ستون دی عبادتو که دنیا کې بیا سکون دی آخرت کې ستا د پاره یو سمون دی زنوشاد خوم د الله یو انسان زنوشاد خوم د الله یو انسان قبر جوړ دی خوم زما د پاره جان ښه عمل مال پکار دی درمر جان یا حیرت کې مو پکار راشي جانا نو دا و نظم په طاقت او آخرت باندې دا ویډیو تاسو دوباره زه تاسو ته وایم چې تاسو دا شیر کړئ چې تاسو لا بل ویډیو هم بیا راځي او دا ما طاقت او آخرت باره کې یو فویم لیکلو چې دا تاسو واورید وسلام.